دنیا تا گورا دنیا سکر لاندیشنون دی خلاص کرکر کمیرنی دائس وقت او پتھائی دی گرو کر ما وادا کر کمی ترکالا زوی رانو گرم آیا ما محمد عمر سادر تا بلگ روکم سراسی خل عویز رو کشی محمد عمر سادر شراب پدیچم چارش تلن ڈالار پیدا کرم شراب پدیچم چارش تلن ڈالار پیدا کرم سجدہ پدے کون چی سنگ مید جانان روزی سی اسلام آباد دا کابل ودانی مورانو اسلام آباد دا کابل ودانی مورانو نب جمزک بخشی نب دی آسمان روزی سی ساغر غریب یمن زما غربت دا خرم دا لوجی دا انگرو پانی زما غربت خرم لوج د انګورو پانی بخیلې څنګه بر د سپین خپلې دکان روزي سي نو شیر مې لیکلی دا سر کړی نسته مطلب ویل کې څه ویل څوک بلال دې په دې شهر کې اذان وکړي څوک بلال دې په دې شهر کې اذان وکړي زه سجدې ته آماده یم نشه یم ما د خاورې د هر درد سره ژړلې ما د خاورې د هر درد سره ژړلې زه له روغو خلکو نه یم نشه یم ما کال مخکې ستا د شونډو سکه کړې ما کال مخکې ستا د شونډو سکه کړې لا تر اوسه پرې نشه یم نشه یم د کافر ملا جهاد را پکښې تود ده د کافر ملا جهاد را پکښې تود ده پښتونخوا په وینو سره یم نشه یم نه د کافر ملا جهاد را پکښې تود ده پښتونخوا په وینو سره یم نشه یم په وړه خبره پایم په وړه مرم په وړه خبره پایم په وړه مرم جانه سر تر نوکه زړه یم نشه یم د وړې د زړګي سر یم شرابي یم د وړې د زړګي سر یم شرابي یم د ادې یوه دانه یم نشه یم د وړې د زړګي سر یم شرابي یم د ادې یوه دانه یم نشه یم دا ملا دا به دما شاته ولاړو دا ملا دا به دما شاته ولاړو بس ککړ په دې فتنه یم نشه یم دا ملا دا به دما شاته ولاړو بس ککړ په دې فتنه یم نشه یم ته په خپل کرم تعلق را سره ټینګ کړه ته په خپل کرم تعلق را سره ټینګ کړه زه بنده یم مانده یم نشه یم ته په خپل کرم تعلق را سره ټینګ کړه زه بنده یم مانده یم نشه یم ما نه لوری لود ورک د په قبله یم ما نه لوری لود ورک د په قبله یم که ولاړ په لمر خاته یم نشه یم ما نه لوری لود ورک د په قبله یم که ولاړ په لمر خاته یم نشه یم دلالي اوس نه په خپل غرور کې ورکه دلالي اوس نه په خپل غرور کې ورکه که دریاو یې زه په زه یم نشه یم دوزخي بانډار ته نه کښېنم فیره دوزخي بانډار ته نه کښېنم فیره د خوږمن رباب نغمه یم نشه یم څوک دې راسي ما کافر دې کور ته سیخ کړي څوک دې راسي ما کافر دې کور ته سیخ کړي زه تېر سوی تر خپل وره یم نشه یم دراز ما کافر دی کور ته سیخ کړي زه تېر سوی تر خپل وره یم نشه یم یا مې خدای چرته لیدلی د ساغره یا مې خدای چرته لیدلی د ساغره یا د شنو بندو پیاله یم نشه یم
ما دې پنجاب د پښتونخوا په سر ونډۍ ونډۍ کړې ما دې پنجاب د پښتونخوا په سر ونډۍ ونډۍ کړې زه د مردار سم کتم غله ګلخانۍ اخلم ما دې پنجاب د پښتونخوا په سر ونډۍ ونډۍ کړې زه د مردار سم کتم غله ګلخانۍ اخلم چې نه په ژبه نه په دین نه په کلتور راګډ ده چې نه په ژبه نه په دین نه په کلتور راګډ ده ښځو په کوم مخ د تور مخې کس جنډۍ اخلم ما دې پنجاب د پښتونخوا په سر ونډۍ ونډۍ کړې زه د مردار سم کتم غله ګلخانۍ اخلم چې نه په ژبه نه په دین نه په کلتور راګډ ده ښځو په کوم مخ د تور مخې کس جنډۍ اخلم په چوک هجوم مو یو زلمي پکښې نارې والی د پښو څپلۍ خرڅوم خور ته پرې والۍ اخلم په چوک هجوم چوک هجوم مو یو زلمي پکښې نارې والی د پښو څپلۍ خرڅوم خور ته پرې والۍ اخلم ما دې خدای نه کړې په دې کړنه مستحق د دوزخ ما دې خدای نه کړې په دې کړنه مستحق د دوزخ ته چې اودسې وړې زه درنه خلګۍ اخلم ما دې خدای نه کړې په دې کړنه مستحق د دوزخ ته چې اودسې وړې زه درنه خلګۍ اخلم ډک د ډک شه د جامونه په شرابو ډک دې ډک شه دې جامونه په شرابو اودوم د زړه زخمونه په شرابو زه یې په دې چشم کافره ملا جانه دلته نه کېږي قتلونه په شرابو زه یې په دې چشم کافره ملا جانه دلته نه کېږي قتلونه په شرابو یوه ورځ به د دې خاورې خلیفه سم یوه ورځ به د دې خاورې خلیفه سم لمبوم به محرابونه په شرابو یوه ورځ به د دې خاورې خلیفه سم لمبوم به محرابونه په شرابو ضد د نه څښلو کفر نه ده څه ده ضد د نه څښلو کفر نه ده څه ده ماتر د دیوالونه په شرابو وبه نسي چې د وینو پر ځای خدایه وبه نسي چې د وینو پر ځای خدایه رابهان دسې سیندونه په شرابو وبه نسي چې د وینو پر ځای خدایه رابهان دسې سیندونه په شرابو زه بې جامو ګزاره کولی نسم زه بې جامو ګزاره کولی نسم ما دې نه ترټې خپل وروڼه په شرابو زه بې جامو ګزاره کولی نسم ما دې نه ترټې خپل وروڼه په شرابو ته هم رین څه زه هم رین دیمه امام ته هم رین څه زه هم رین دیمه امام چې مخلص مسلمانزونه په شرابو خدایه ما په داسې شار کې بصیره کړې خدایه ما په داسې شار کې بصیره کړې چرته ډک کړې دوکانونه په شرابو تا لیدم چې ما پیوند ساتل اسمانه تا لیدم چې ما پیوند ساتل اسمانه کلیوال محبتونه په شرابو تو زخست د زخی زائد تیاری د کلو بخشی خیر اخری شیر سندس ده دو زخی ساغر دی ورو و جاینا ده دو زخی ساغر دی ورو و جاینا ده ورکوی با سوابون پو شراب یا نازم درسا شاید زینا ملگر او ریدلی تکرار وی ده محبت ده مقدس درد کسی کوا ما ده محبت ده مقدس درد کسی کوا ما رنا خطا خورا ومزان پوری لمبه کوا ما عجیب ایسی لری کابیت زید خدای پولتا عجیب ایسی لری کابیت زید خدای پولتا ما تا نجده رس تواب ده میکده کوا ما زچی لطا سرایم شایم خاموشایم زه چې له تا سره یم ښه یم خاموشه یم زه چې یوازې سم سوې زمزمې کوم شنه صاحب زه یو مزدور یم تمامه ورځ چې کم وهم زه یو مزدور یم تمامه ورځ چې کم وهم دومره شراب څښم څومره چې خولې کوم
زیاو مزدوری ما تمام ورځ چې کوم وهم دومره شراب چې شمه سمره چې خپلې کوم بدنصیبی ده که سزړنو کې میزان نه کړو ځای بدنصیبی ده که سزړنو کې میزان نه کړو ځای کنه د ډیرو په ذهنونو کې رشې کوم ما خپل خالق په دغه لاره پیژندلی پیره ما خپل خالق په دغه لاره پیژندلی پیره زه قدر زه قدره بابا او د نغمې کوم په ما کتاب د موسی شته که نه ثابته به سي په ما کتاب د موسی شته که نه ثابته به سي درځم دیدار په کویتور ستا د جلوې کوم دا ځل که فصل د تڼاکو په ثمر ورسېد دا ځل که فصل د تڼاکو په ثمر ورسېد د غرسنۍ مور له به خامخا جامې کوم دا ځل که فصل د تڼاکو په ثمر ورسېد د غرسنۍ مور له به خامخا جامې کوم مڼه کافر سې محبت خو کافر دې کړم مڼه کافر سې محبت خو کافر دې کړم په کور کښې ناستیم تصور د ویرانې کوم علمیار صاحب زه د واورین احساس د لاندې کپ اخیستی یم زه د واورین احساس د لاندې کپ اخیستی یم ستا د تودې غېژې ارمان ته شوګیرې کوم درندانه بانډار یاران خبر کړي ژر دې راسې درندانه بانډار یاران خبر کړي ژر دې راسې سا مې له پښو وتې د مرګ ته بهانې کوم شیخ تا کړی د کعبې د خرڅېدو تکل شیخ تا کړی د کعبې د خرڅېدو تکل ده زه تقدس د کلیسا او بتکدې کوم ما به خدای وبخښي فدې کړنه که نه ساغره ما به خدای وبخښي فدې کړنه که نه ساغره چې بنګ یې ووهم مخلص سن سجدې کوم یو بای درته یم قسم په خدای ربه دې تا دې ساغره خوند رواوي قسم په خدای ربه دې تا دې ساغره خوند رواوي د کلي درې سوه جلپیو کې یاري نه لري خوش ساغر څخه نړۍ مننه یوه ګوریزیه ترکه په دا شعرو کې هغه یو شعر و غرسنۍ د ده لور ده دی چې وایي دا ځل که فصل د تڼاکو په ثمر ورسېد دا ځل که فصل د تڼاکو په ثمر ورسېد د غرسنۍ مور ته به خامخا جامې کوم دا یو ګوریزی امیر